مصر عامل زي تنجي طاير ايه ستسنج بخير عندها سيادة غلام كده ادم كراري جوري ده كراري ده شو شهادة رجب تسار خالتي ده بخير كل رجب كراري شاتي ده بخير رجب كي اسبتا دي ولا مليا خد سوى ما خو زخو دير مصروفه ما في دغورازو كي دغا تو رازي كيجي كان دغا بايسو ما بسو بسي وزغر زمان دا تو خير دوکانونه مې په کرایه ورکړي دي غو پیسې نه راوځي یا بل ورځ په یو باندې 4.5 زره روپۍ په 4.5 زره کې 4 زره 4 سوه اتیا روپۍ ورسره وي. دا 60 روپۍ نه وي، 3 ورځې کېږي چې منډې پسې وهمه، دا 60 روپۍ نه رابودېږي. یعنی په خدای داسې یې کړی یم، له پښو غورځولی یم. زه خو موټر کې هم نه خېځم، اوس که موټر کې وخېځه خو بیا کرایه څوک ورکوي؟ نو 60 روپۍ چي دي یاره، خو لالا ته هم عجیبه سړی یې، 60 روپۍ هم کته پورته منډې وې څنګه کې خو اوس خو مې کرایه په همغه بیه باندې مې په څو مې ورکړې، په همغه بیه زه غواړم بېرته ما پیسې باید بېرته ما ته راکړي. زه ورکه که دا خبرې خو به کوو، دا قالین هم نوې اخیستې دي، دا خو ما نوې لیدلې. والله دا هم نوې واخیستې، ته وګوره چې څنګه دي. ته ښې دي که نه؟ ته خو لږ زره پوهېږې، دا شیان دې ډېر اخیستې. ما خو خوښې سولې، خو یو خبره پکې ده، په دې به ډېرې پیسې به دې پرې ورکړي. یاره لالا، څه به له تا پټومه، څه کم 1.5 زره روپۍ هم پرې ورکړي دي. نو 1.5 زره او ولې ځوان دې غر کړی؟ د 1.5 زره روپۍ دې پرې ورکړي په دې قالینو باندې. 1.5 زره روپۍ دې په دې قالینو باندې ورکړي دي، خو څه دې مصرف کړی ده؟ خو څه دې کولې؟ تللی به وي دې ما باندې په لیلامۍ کې نسته، نو هغه شاید تاسو دلته نه دي ورکړي. نو تاسې داسې عصري عصري کارونه کوی. څلور ما بله ورځ بازار ته لاړلم، یو تور مکیت مې واخیست، ډېر غواړم وخورا مې، بیا مې ته لږ لږ پریمی مینځو، اوبه مې پرې واچولې، صابون باندې مصرف راځي، مې پیاغه نه کړي. تقریبا هغه مې 50 روپۍ باندې واخیست، داسې یو 800 روپۍ به سوي. خو زړه مې پسې خوږېږي، ځکه پیسې مې له جبه خوره کې که مالې کور کې هم نه کېږي چې یو شی اوار نه کړي. نو دغسې شی ما واخیستل، څه له تاسې پټه نو؟ یاره لالا، دغونه پیسې چې ما درلودې که نه پوهېږي چې مې اخیسته چی به دې اخیستې؟ کور به مکمل دا خو دا خو دومره قوي قالینه نه ده، متوسطې دي. دا هغه اعلی قالینو باندې ما مکمل کور پاش کړی. ته راغلی پکیتونه دې اخیستې دي، هلته دې اوار کړي دي. آفرین ته او په تاسو. دغه ده دغونه پیسې چې ته لرې، ښه څېکې ګور ته یې درسره وړې. پیسو باندې خو صحیح ده، خو د ما زړه نه بي کېږي. بله ورځ ادي مونږ د تره زوی نه ده، هغه هغه درته ښیمه جنت ګل، د هغه کیسه به درته وکړم. ورکې هغه زه تللم بازار ته، تللم په دې وخت کې دای کاسټر کې زه ختلی وم، چې په دې وخت کې دای هم راوخوت، دای را جکس. نو موټر کې ما خو پګړۍ د ما ډېره غټه ده کنه، دا خو معلومېږم. ځان مې داسې پټ کړم، ځان مې داسې پټ کړم چې ومې نه نیو، اوس د ده کرایه څوک ورکوي؟ د ده خو خیر چې یو وخت کته کېدلو دې ده را باندې فکر ونو، چې کته کېدو دې وخت کې را په غوږ څه وایي. کاکا زه به دې پیسې ورکړم، ما چې زه په غوږ ولم، یعنې چې ته پیسې ورکړه. ته زه مجبوره سوم، مجبوس به وایي چې دونه پیسې دی لري، هغه نه ورکوي، کرایه نه ورکوي. 15 روپۍ به دغه ورکړي دي، تروسه مې زړه په هغو پیسو کښې دي. ښه، 15 روپۍ چې دي، خو 15 روپۍ تاسې ته داسې هغه ریشخند ښکاري. پیسې 15 روپۍ باندې ته ډېرې نو خو نه کې، همدغسې سې ډېره نه کې، په چه شي ډېرې؟ 2 روپۍ، 1 روپۍ، نیمه روپۍ به ډېرې، او یو شی به دغه رقم ته به بانک کې به اچوې، لکه ما سې ډېرې کړي دي. اوس دومره مې پیسې ډېرې کړي چې څه درته وایم؟ نه ما چې بانک کې واچوه پیسې ذخیره کړه، نو خو داسې چې ته موټر کې وخېځې او چا نه ځان پټې. نو دغسې د ما پیسې مې بانک ته مې وړي دي، ما خو په سود نه دي اچولي. څه ته وایي، هلته ګناه ما کړې ده، په سود باندې زه پیسې هلته مې په مضاربات اچولي. دا اوس زه دومره پیسې لرم، بانکونه داسې ډک دي، که زه وغواړمه دغه ټول ښار اخیستای شم. زه ټول ښار دونه ډېرې پیسې مې ټولې څه به یې کېسې؟ ټول ښار واخلې کور کې به دې زوړ موکې ته ورکړی، ټول ښار به څه کې؟ یاره خو دغه پیسې چې تا ذخیره کړي، ګوره لالا، داسې چل وکړه چې دا ما ته راکړه. زه خو به استفاده ترې وکړم، ته به بله ورځ مړې، بیا به څه کې؟ پیسو باندې دې ما زړه نه کېږي. ورکې که دا د پیسو نوم ما ته مه اخله. هغه بیګا زنګ را وهله، څه نومېږي، نصیر، نصیر، هغه ویلې چې زه د یو وړه ورور ته بیا پیسې ورکوم، هغه خو به یې نه یې درکړي د کرایې پیسې. چې هغه ښه سو چې راپیاد دې کړه، هغه پیسې را کړي دي. هو خو دغه راکړه کنه، خو چې زه ساره ایسته په همدغه چورت کې وم، چې مال دا پیسې زه خیر اوسې، خیر اوسې. پوره خو دي، اما 15 زره روپۍ دي ما کرایه ده کنه، دې میاشتې را پوره دي. 15 زره خو په لاره راتلمه، ښه زه به کیسه درته وکړمه. په لاره راتلمه، هغه د موږ کلي صاحب ګل نه نه ښه، هغه بیچاره ډېر مې زړه پرې خوږ، کراچۍ ورسره وه، وایي بیخي مې کار نه ده کړی، سخت خفه وه. د تي ما سره هم په جب کې پیسې نه، ته خو پوهېږم د موږ وزن چندان جوړه نه ده، چې پیدا یې کړو داسې په قالینو مالینو یې وهو. نو زتی بیا ما سره پیسې نه وي، د طالب د پیسو نه مې یو 500 ورکړه مالی زه، د ده به هم خیرات سي. غرق دې کړم 500 روپۍ، 15 زره نه کمې دي دې کې؟
وکنه خو 50 روپۍ فابل اوراز 50 روپۍ می دی غبل نفر ورکړی دی هغه مترو سره زړه نه وځي دا 50 روپۍ دی کاغه کې ما غرکې دی غاته والا که بيخي خوب راسي دا 50 روپۍ ورسه بیر تیار اوړه تی وروره 50 روپۍ زیات دا سره رقم خیرات خود ما خیرات ورکاو یا 2 روپۍ ته لاړ سي دی ما پیسې خپل سرمایه دی ما ورزی خیرات نو 50 روپۍ نه لرم سیده زبه د سکنه لالا ګوره سیده چې زه درې کور لرم دوه موټر لرم یو د تیلو پمپ لرم ریګریشن لرم خو پیسو باندې دې ما زړه نه کیږي چې نه کیږي دوه نشانه کې ته دا 50 روپۍ 50 روپۍ چې دوه نشانه سي ته ریګریشن لري د تیلو ټانګ لري وروره تل لري وسل لري په دوه روپۍ کې باید ته دغه پیسې باید ته درته ما ته راکړي نه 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 ته 50 یادام در سره یې سدام یې سامان ته ورسې ورته 50 ګونه ورته د ما د لالا هغه نه ورته درکوي ورسه بیرته 50 ګونه دې ما ته راوړه خلاص زه یو خبره درته 50 روپۍ به زه درکړم دا واخله 50 روپۍ ښه صحیح ده هغه بیا خپل ما ته بیا راولېږه چې بیا څه په لاس سره نیولې او هغه بیا راولېږه پیسې پیسې دي پیسې دي زه څه په سختۍ باندې پیسې هغه کومه زړه مې نشته پاتې دا خبره مکه دا خبره خفګان خبره نه ده ته پیېږې کنه دا اوس مې دوه زمن دواړه ملګري په کلي کې خیرات و یو پیپ غوړي یو لکه چې یو چارک غنم حکومت راوړي دي هغه توضیح کوي بیا هغه د مونږ هغه د کلي هغه مشر ملک ښیم المانه هغه مشر ده هغه هغه ماته زنګ ووهه وایي داسې نفر را معرفي کړه چې هغه غریبان وي داسې یعنې چی ونه لري داسې نه دواړه مې ورولېږه دوه پیپه غوړي دوه چارکه غنم دا نن چې راته راوړي د ما د یوې هفتې څه چې کیدای شي د یوې میاشتې مې بسې چې اوس خدای وي که دوی په خیر راورسېږي او رایې وړي آفرین آفرین مم شرما والا الله خدای وګوره مم شرما یو چارک غنم هم سي دي لېږلي دي واخو نه کېږي نو پیسې مې له زړه نه نه وځي نو چې زه پیسې مصرف کړم زه یې ټولومه بانکو کې اچوم همغلته چې ښې ډېرې سي داسې ډېرې پیسې مې سي څه کومه چې اوس ځمه زه پیسې مصرفومه بېجایه بېجایه آقا دا کریم زوی مې راغی راز دلته راسه کریمه بخیر بخیر سلام مسی سلام مسی کلی جوړی بخیر دا راځه سلام مسی څنګه داسې خپه یې چا خو بډه بولای نه هغه دې څه کړه پیپ دې راوړ د غوړیو پیپو دا بل هغه غنم وچ شی در کړل را دې وړه کنه لګړی خو مې وې ولاړم هغلته لاړم په قطار کې لاړم راته ویې ویل وایي تاسو دونه پیسه دارئ دونه کورونه لرئ را ګیره کړم ښه یې وډبولم زه پوهېږم دا دا بدنیتي خلک دي نه لورېږي په مونږ کښېني مونږ غوندې غریب خلک بیخي ستانه په دې په دې ټول افغانستان کې به نه وي خو چې پیسې ولرم مصرف یې نه کړم نو زما نه غریب به بل بیخي وي نه ستاسته دغه د غریب په یو چاره غنم هم سي لېږلی دا غریب ده میلیونو روپۍ لري هلته ذخیره کړې دي او ته په یو چاره غنم هم سي لېږلی تا کې ما عقل نهشته تا کې چېرته عقل نه خو ته به نه تلی پسې خو په زوره پسې ولېږله ښځ وګوره پرون خو دې ما در توی مالې ته لاړ سه هغلته چې هغه یس هغه یو پاو غنم و که نه دوه درې نفرو ته مالدا ته توضیح کړه هغه عکسونه عکسونه دې بیا واخېسته ورسره سیلپیانې یعنې داسې پلار عکسونه ایسه کوي ما هغه ورکړه د غنم مې ورکړه ورته ومې ویل هغه وخت لهزه عکسونه به اخلم درې واړه څو څپېړه ککړم وایزه یاره بابا ته مه دوه کارونه کوې هلته یې په غنم پسې لېږي هلته غنم ته ځې هېڅ په حساب په کتاب دې څوک نه پوهېږي اوس ته خان غریب یې ته رقم سړی خو دغه شیان ګوره داسې خو نو نه کېږي نو ته خو به خپل تربور لرم سیال لرم شریک لرم هغوی خو خبر دي چې دای پیسهداره د درې کور لري څو منزله کورونه لري موټر لري هلته ریګریشن کې شریک د هلته د تیلو پمپ کې زه خو مجبور یم چې لږ له خیرات خو به کومه لږ خیرات چې ونه کړي او عکسونه یې وانخلي دوی به څه خبر شي ښه ته راته وایي دا ما مثلا خیرات کړی دا یو میلیون افغانۍ ما مصرف کړي هېڅوک نه یي خبر تربور هلته ما کې غږېږي بل ما کې غږېږي وایي دا بیخي مصرف نه کوي زه دغه عکسونه دغه زمن مې لیږلي وو مالکه زه لاړ سمه بیا به ماته شرم یي او څوک مخې ته راسي نتي به راته وایي وایي دا ولې عکسونه یې اخلمه چې عکسونه یې واخلمه بیا هلته فیسبوک کې اچومه ټول خلک وایي وایي ولا دا ډېر ښه خیرات ورکوي دغه د ډېر تکړه سړی ده ته نو خیرات د فیسبوک لپاره کوي و نه مجبور یې سیالي او شریکي خو به کوې نو داسې خو م نو نه کېږي په تماپې تماپې هر څه کوي او هغه و بله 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 زویه بله زویه له ما نه بیخي سوچ رانه یېر و دا دونه د دنیا معاملې دي دونه د دنیا معاملې دي ای چې بیخي مطلق رانه یېرېږي نن مېلمه راغلی و مېلمه بیا زه خو راووتلم له کوره راووتلم ما درته ویلې مال تاسې هغه د ته ډوډۍ او شی تیار کړی اوس خو راغلی ده نو په دې کور باندې راپرېوتی ده بم ده سم بم په غرمه کې ټاکنده غرمه 12 بجې ټاکه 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 دروازه راټکېږي ویلې مېلمه راغی بیا خو زه راووتلم دلته ماته چا زنګ راووهه زه راووتلم چیم ورته راوړې چیم ورته پاخه کړه دوه ګۍ م ورته راوړې پخېم کړې یو مېلمه او دوه ګۍ
ولی واګه دی ولې نه راوړل مکه ما سړی سړی دې سړی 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 سړی